د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غنی نن د کرکټ د تنکې ځوانانو ټیم لوبغاړو ته د 2015 کال د غوره لیګ سیالیو کې د بریا د ترلاسه کولو په ویاړ د غازی میر مسجد خان عالی دولتي مډال او افتخاري ستاینلیکونه ورکړل. له جمهور رئیس سره په نننۍ کتنه کې د افغانستان د کرکټ بورډ مشر د کرکټ د تنکې ځوانانو د لوبډلې روزونکي او کیفتان هم خبرې وکړې. جمهور رئیس غنی د کرکټ بورډ له ادارې او مسؤلینو څخه لوبغاړو ته د مالي امکاناتو او د باور د فضا د رامنځته کولو له امله مننه وکړه او ویې ویل ټولو ته مبارکي وایم چې ډېره مثبته فضا هم راوستې او مثبته فضا په دې علت کې چې بیا نور لاسته راوړنې ولري او ټولو در باندې اعتبار راسي. زه په عین حال کې غواړم چې د کرکټ د بورډ نه کاجي صاحب نه محمدي صاحب نه نورو نه ډېره مننه وکړم چې تاسې مالي مشکلات درته حل کړل او هغه فضا د اعتبار او اعتماد چې ولس غوښته چې مصرف وسي هغه ترتیب باندې درسره همکاري وکړه. جمهور رئیس لوبغاړو ته د هڅونې په موخه د لا ډېرو مرستو ډاډ ورکړ. ټوله اداره په یو لاس غواړي چې ځوانانو سره لاس ورکړي. تاسې د دې ملک اکثریت کې او مثبت مثالونه ځوانانو ته زښت ډېر زده. د هېواد جمهور رئیس د دغې لوبډلې د لوبغاړو د غوراوي ډول وستای او زیاته یې کړه. نو دا دولت خانه چې ډېر په ښه ترتیب باندې ټول افغانستان ولایتونه په انتخاب کې زښت ډېر دقت کړی دا ضروري ده ځکه هر وار چې تاسې ځئ تاسې نور اشخاص نه یئ تاسې د دې ولس استازی تاسې د افغانستان لویترین سفیران. جمهور رئیس د کرکټ د تنکې ځوانانو لوبډلې د لوبغاړو بریاوې وستایلې او د دوی له برکته د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د ملي بیرغ رپېدل د افغانانو لپاره ستره خوښي او لاسته راوړنه وبلله. هر ورځ تاسې د افغانستان بیرغ اوچتوئ او د تاسې په افتخار اوچتېږي د دې وطن هر ماشوم هر میرمن هر زوړ هر انسان ویاړي چې نن د افغانستان بیرغ په عزت رپېږي. نو خدای مو په خیر ساته. دا مډال اوله برخه ده. هیله ده چې بل وارې چې راسئ جوانی جام نم همدغسې نور افتخارات راوړي. اما مهمترین خبره داده چې تاسې برخه اخیسته ډېر په عزت هم برخه اخیسته او دیسپلین هم ټینګ ده. جمهور رئیس محمد اشرف غنی د کرکټ تنکې لوبغاړو ته دا زیری هم ورکړ چې زیری مې تاسې ته داده چې جناب مودي صاحب خاص از ژمنه کړې چې ټول میدانونه او دا به مې په اختیار کې کېږي. نو هیله ده چې له دې نه م استفاده وکړئ او دا نه چې تاسې اوس نورو ممالکو سره مرسته کوئ دا نه خو له دې نه بهتر څه نه ده.